ان الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الانبياء اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته قدر منك كو زي مستاسرور استاسود مستاصر دوغان محتاج مفتي سيد اثرليشا وتاسغور بروجرام دا شريط پرناكي قدرمنو سره کوم تاسو ته معلومه ده په پرون پرګرام کې هم په پرونی خبرونه کې هم مونږه یو ډېر ځنګړی موضوع یو ډېر ځنګړی سرخط چې هغه د صدقې فواید د صدقې فضیلت اهمیت صدقہ څه ویل کیږي په دې اړه باندې زمونږ تاسو سره گفتگو شی و انن به ان شاء الله تعالی دا خبرونه دویم برخه ان شاء الله تعالی په غیبه تفصیل خبرې اترې کوو دا غي سه ثمرات ملاوي کی دا غي سه فواید ملاوي کی انسان تا او مونګلا سنگ چې دی نیک اعمال پکاردې مونګلا سنگ صدقات ورکول پکاردې محترم امنګ هم پرن پدې باندې خبره ترې کړي او تاسو هم په پروگرام کې مونږ سره ګډون کړي او تاسو را تک کړي زموږ د پروگرام مخکولا جوړ شي وي نن هم تاسو نه اله لرم چې ان شاء الله تعالی نن یې خبرونه کې به تاسو را تک کوي زموږ پروگرام تبا تاسو خو کلا ورکوې زمونګه د ټلیفون پليکه باندې تاسو راتلی شی موږ سره خپل ستونزې شاملول شي کوشش به وکړي ان شاء الله تعالی موږ ته استاد تاسو, تاسو د ستونزو جوابات چي د غا پهنني خبرونه کې درکو آه, که ان کیس چرت پات شي د وخت کمي په وجو باندې نو ان شاء الله تعالی کوشش به تا وکړي تاسو ته موږ د اخبار په ذری سر تاسو د ستونزو جوابات درکو تاسو کومه وظیفه غواړئ د غي موږ تاسو ته جواب درکو تاسو موږ هغه وظایف د اخبار په لکه هم درکو یا کوم سره وخت پات شي ان شاء الله تعالی ننني پروگرام آغا آغا با با استاسو هغه ستونزه هغه په وخت سوال چې کوم تاسو به ان شاء الله تعالی هغه به تاسو سره شاملو یا چیرته نن وخت نه وینم ان شاء الله آینده پروګرامونو کې به تاسو هغه سوالات چې د هغه پروګرام حصہ جوړو قدر منو مونږه پرون په عبادت باندې خبرې کړي وی چې فرض عبادت چې دی د زمونږ بنده د الله کریم حق د زمونږ بنده د الله رب العالمین فرض عبادت په هغه کې مونږ په منځ باندې خبره با. کړي و چې چیرته یو انسان منس کوي کچړ دیو انسان په مسجد کې ولاړی نوافل ادا کوي او دغه رنگ نیک عبادت هغه شروع کړي دی ذکر او اسکار شروع کړي دی او دغه ذکر او اسکار بیا چي دی دغه کې نوافل کې په زمره کې راځي د هغه په حلقه کې راځي کچړته وکړي شینو فرایز عبادت چکم دی هغه مخصوص دی او ډیر کم دی په اغه حالت کې هم بیا چي د انسان د بندا نارینه زنانه عاقل بالغ کس چې په چا باندې منصفه فرض دي په چا باندې زکات د صاحب استطاعت صاحب مال دي په باندې زکات چې دي فرض دي دغه رنگ په باندې حج فرض دي اده رنگ اغه تقویت لري اغه عاقل بالغ دي فهم عقل برابر دي اغه یو خاص تش تر سیدل دي پاره باندې دا غرنګ روجا چې دا غا فرض دا د بادي نسی د الله درزاده پاره دا الله رب العالمین د خوشحالي د پاره د جناب رسول الله صلی الله علیه و علی وسلم مبارک دا سنت دا غي د غرنګ بهترین چکم اقوال احادیس مبارکدي په دغه باندې د عمل کولو د پاره محترم د غرنګ بیا ډیر خلک دا سیوی چې اغا دا غ خپل مال اغاچدي ورکول د غ خپل مال صرف کول هغه طبيع دي زیات ګران وي یعنی د دې انسان پزله کې قران کې الله کریم فرمایي چې تحبون المال حب جنم ا دا انسان ډیر ځات هرس لري دا هرسته د مال جمع کول په ځمکه د مال جمع کول را او راټولول او په اکټا کول په ځمنن کې د په ځهن کې د چکل سمرم زیاتیږي د سر جمال سمرم زیاتیږي د چ سمرم عمر سیوا کیږي نو د دوه سيزونه د په ځهن کې د په دل او دماغ کې دوه خبر ډیر زیاتی کینی اولنی دا چې د مال سره محبت ډیر زیاتیږي چرته چې انسان عمر زیات شي او د الله رب العالمین په عبادت کې مست نوی د الله رب العالمین پر رضا کې خپل رضانی شامل کړی کچرت دی منځګزار دی وی دی عبادت گزار نوی دی عابد بندنوی او د دنیاوی ذهن والے وی چرتر د عمر ډیر زیات شي عمر الطویل شي نو د په ذهن کې په دل او دماغ کې دوه خبرې بنیا دي غا روټو کیږي اولنې دا چی د مال سره د دولت سره د پیسو سره ډیر زیات مینه محبت پیدا شي دایمه دا چې دا د خپل طويل عمر اغه خواهش پیدا شي چې زما عمر ډیر ځه طويل شي او زما ژوند ډیر وي ولی چې زبر ډیر مال جمع کم حالن کی د مال د محبت د انسان په دې ځل کې دومره غالب شي چې دی الوب په دې باندې پوي نشي د عمر تیریږي روان دي حتی تر دې چې اغه مرګ را قریب شو مرګ نږدې راغی لیکن بیا هم د مال په جمع کولو کې مصرفه د مال په کټولو کې مصرفه دي نو اغه مال کم چی انسان د الله رب العالمین د عبادت او نه غافل کی اغه مال کم چی انسان د الله رب العالمین د ذکر او اسکار نه د الله رب العالمین د یاد نه غافل کی انما اموالکم او اولادکم فتنه نو دغه مال چې دغه ازمایش وتویل شي وي دغه بیا د انسان د پاره د غلی توغ جوړیږي دغه بیا د انسان د پاره د غلی چې دی اغه بندش جوړیږي چې دی انسان پټه رخواره بندي ډیر دروغ رښتیا ویلی ډیر هلی زلي کړی دی خپل پردي تنه دی کتلې د الله عبادت تنه دی کتلې دا ډیر دنیوي امور هم ترکړي دي حقوق الله هم ترکړي دي حقوق العباد هم ترکړي دي او دغه مال د غټلې دي نو دغه مال و د قیامت پورې سپار درکلي توق چړي اوس دغه مال په غلطه طریقه سره راغلې دي دغه مال په غلطه طریقه سره غټلې شوې دي د دغه ټول مال برده د پاره باهي سوایج جوړيږي د عذاب سبب جوړيږي محترم کچرت منګا تجارت کو کچرت منګا جاب کو کچرت منګا نوکری کو کچرت منګا امپلای یو منګ لسکول پکار دی منګ لدا کول پکار دی چې د الله رب العالمین چې کم حقوق په منګو تاسو باندې چې هغه ترک نشي زکا د الله رب العالمین احسانات تک منګ وګرن غډیر لامتناہی دی ډیر زیات دي دا حد نشتا د الله رب العالمین نعمتونه مشمیرل نشو هغه ډیر زیات لامتناہی او ان کاونټیبل دی نوکه چرته د الله رب العالمین په منګو تاسو باندې فرض عبادت وی چې پاغو کې مونږ نکوته هیون شي پاغي کې مونږ نه ترکوالې ونشي اغه کې مونږ به ادب ونشي محترمو د سر سره پکې مونږه دغه رنگ چې کم زمون عبادت الله رب العالمین زمونږ استادو په سیمه باندې لګولې دي ما, ما پرونی هم خبره باندې بند کړې وا په پرونی خبرونه کې چې زمونږ نوځوانان هغه ډېر ځات چي دي د عبادتونه هټ کړ هغه په خپل مسروفیاتو کې چې هغه د لوبودي هغه د غرنګ موبایل استعمال دي د غرنګ نور ګب شپتي په بيټکو کې ناشتا په چوکونو کې ناشتا د غرنګ سندونو تلیفون توتل د غرنګ کرکټ د غرنګ نور گیمونه نو اسلام د دې ټول وسونو اجازه تر کوي کم چې شرعی کم چې جائز له بلی کم چې جائز کارونه د داغه اجازه شته لیکن دا سي اجازه نا چې تانه به د الله رب العالمین حقوق چې د اغه تر کېږي د سحر مونز دي د سحر مستتر کې د غرنګ د ماسبخین مونږ دی هغه تر کې د مازیګر هغه تر کې په لوبوکې د غرنګ پله او لعب کې د غرنګ د ماخام مونږ د غرنګ د ماسوته مونږ نو کول په کار مونږ لدا دی چې چرته د الله رب العالمین حق په مونږو تاسو باندې رازي نو ال ته مونږ خپل مسروفیت پړه باندې کو ال ته مونږ خپل مسروفیت پری دوه هغه تر کو او د الله رب العالمین چې به مونږو تاسو باندې کوم حق یې غوږره مخکې کو نو데이트 ویلیکي اغه فرایز عبادت چې پاغي بندې زموږ ته سونه الله کریم خوشحاليږي د الله رب العالمین رضا مون ته حاصليږي قدرمنو دې سره کپبل لړ بندې مونږ وګورنو اغه عبادت اغه ذکر او اسکار اغه مال لگول کوم چې نفلي صدقات امام سییوتی رحم الله متعالک راضی اغه فرمایي چې اغي وی چې دا 70 نوافل دا یو فرض باندې و بیا بدليږي نو کچرته د انسان یو فرض عبادت کې نقص روزي کې چرته د انسان د فرض عبادت هغه کمی بشي په ګو معلوم شي نو الله کریم چې د کم نوافل ادا کړی دی کم نفلي صدقاتي کړی دی کم پیسې لګولی دی د الله په لار کې نو دغه نوافل برابرښت شي د فرض کمی په برابرۍ کې شي نو لپا مونږ لپاره دادی چې مونږ د فرایز اوم ډیر زیات خیال ساتو لیکن مونږ غي کم کوتای کو ور سره ور سره دا سن چې مونږ صرف فرایز کو بس نه مونږ ته د خپل عبادت او د پته نش ته چا قبول شي که ب قبول نش نه زمونږ په مانزه کې غو خوشو خوشو شته بلکې زمونږ د دنیوي خیالات په ذهن کې رازي نه زمونږ په روزه کې چې د غو خوشو خوشو شته عقد نظر غلط استعمال مونږ نكيږي د جيب مون غلط استعمال کیږي اکثر داسې سوزونه مونږ او داسې کارونه مونږ او چې زمونږ غرو جفي هغه متاثر شي زبون داسې افعال اختیار کو چې زمونږ مونږ پخې وني متاثر شي د غرنګ حجب مونږ داسې او کو چې هغه خامغه مونږه کمی کو ته کیږي دغه رنگ زمو جمله عبادت چې څومره دی نو پاږي کې مونږ نه کمې کوتاه کېږي کمې به شکېږي زموږ اغه عبادت اغه ستېج ته ورسي کوم چې الله رب العالمین ته مطلوب دی کوم چې الله رب العالمین ته محبوب دی نو مونږ له دې سره سره مونږ لا نوافل ادا کول پکار دی چې دغه نوافل غزمغه پدې کې برابر والی راولي دغه نوافل زمونږ په خېګړه کې راشي دغه نوافل ذخیره زمونږه د مرتبه چې د غوچت کې زمونږ گناهونه پاږي باندې معاف کړي شي زمونږه مرتبه پاږي باندې دل وړ شان والا وګرسي مهترمو صحابه کرام رضوان الله علیه اجمعین یوسل د نبی پاک مبارک صلی الله علیه و علیه وسلم مبارکنا پښتنه ولر لا چی یا رسول الله صلی الله علیه و الیه وسلم مبارک اکثر زمونګه صحابرونه چي دي اغه مال هم وسره ډېر ځاتې تقوا په لحاظ باندې ډېر ارفع دي دی ډېر لوی لوی لول لور دنګ دنګ مقامونه لري او د غرنګ عبادت هم اغي ډېر د اوچت پای کوي مال دولت هم مزرشت نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم اغي صدقات هم ډېر کوي نو دا خو باغې زمونګه په عبادتو کې مخکشي ته خو باغې مونږ په صدقاتو کې مخکشي نظامون بس کیږي موږ سره خدوم را پیسې نه موږ سره خدوم را رزق نه دمر روزی نه دمر محدود مقدار کې وي چې زمونږه دکانې پی نه کار پی کیږي موږ سره دغې نه خوشي وانی نظامون بس کیږي رسول الله مبارک صلی الله علیه و الی وسلم مبارک وو تفړمای چې تااسو د پاره بهتره صدقه دا دا که تاسو سره مال دولت نشتا پیسې نشتاغه نشي خرج کوي د الله پلار کې نو تاسو سبحان الله الحمدلله الله اکبر لا اله الا الله د غرنګ د ټول کلمہ چریدا صدقه د غرنګ تاسو د یو مسلمان روبنده اغه سره خنده پېښنې سره مل او شوي دغه دا مدد مو کو یو نه بينا دي اغه تملار خو دلغه اغم دغه لارې نه واړو د سړک نم پارک د غرنګ دغه سره احسان او د لاس نو نیو بوم ته دغه دا مدد مو کو د غرنګ یو کستې غنا لار به درکښوي د لار نمومي هغه تر لار سي د کلاغه رهبر جوړ شوې د غايد لاين دیو کو نو د ټول پسې دغه کې شمار دي د غرنګ 13 13 یو لار کې یو ضرر رسان سیس پروت یو مشکل سیس دې چې هغه خلکو ته تکلیف ورګړي کیږي هغه باندې خلکو په درزو خوري یا داس یو کانې پروت داس یو زغنه ازغې چر ورته ویلګي کانټي هغه پرتی دي تاسو هغه د لار نه اخوه کې دا هم یو صدقه جاریه ده د غرنګ یو ونه وکړي هغه هم صدقه جاریه ده غرنګ یو کوهی چدي د عقیق سهیل پوکي هغه کیسه مدد وکي هغه خیرات کې هغه او باسه یو هاند پمپ لګوي نو دا ټول جمله سم رخه کارونه چدي دا ټول صدقاتو کې شامل محترم اوس د غنېک بدهګان د الله رب العالمین چې خپل پاکي پیسې راخلی او په دې کارونه کې لګي پرونه مونږ نه یو روډ پختنه لرلې و چې مفتي سې مونږه اکثر داسې کار کوو په مسجد کې کار کوو په مدرسې کې کار کوو د غرنګ نور د خیر خې غړي کارونه مونکو نو اکثر زمونګه ارونه چي دي زمون د محلي خلک اعظم د کلی چمګون خلک وایي چېر افلانکی جذب چي دي اغه خو ریاکار دي افلانکی کس چي دي افلانکی خان چي دي افلانکی مرګري چي دي چغړې راته پیسې لګي نو اغه خو ریاکار دي دادو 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 نو غو چې موږ د دغه ير نه چي دي اغه بیا خکار صدقه موږ نشو کولای موږ پټه صدقه گو نو زه اغي ته دا ډټ ګرنه ورکوم چې دا خو تاسو یو ډیر بهترین کار کوي او مولا په کار داسي دي ګورا کچرتہ زمون په معاشرکی زمون په چم گاوند کی یو نیک کس یو نیک کار کی د نور و خلق و هم اغي په پزړکه هم د خبر کې چې الله مالم پیسې راکړي دی را دی فلانکي بندله الله پیسې ورکړي دا غول غولي مالم الله مال راکړي دی مالم الله پیسې راکړي دی زولې د غټن کوما زولې د تورن کوما زولې دغه پیسې نه لګوم د الله په لار کې نو دې سره واده اغه هم د غ جذبر او چتیګي دې سره به هم د اغه دغه د مال محبت چې د کمیګي د الله رضا باغه د ترلاسه کېږي نو موږ لپاره دي چې موږ پټه صدقي هم اوکو چې اغه کې اشكال داوي په دا اغه کې مسئله داوي چې ډېر سوفيت پوش انسان دي اډير یو نیک انسان دي چې اغه د حیا د وجناغه د معاشرتی د یو بل سره د ميل ميلان په وجبندې اغه حیا دار انسان دي اغه نشي ویل چې ماته ضرورت ته لیکن کوم غرس سره صدقه کول غواړو مونږ لا پکارد چې مونږ غسر پټه صدقه وکړو چې داغه عزت نفسم مجروح نشي داغه اغه اغه شخصیت تم په ټیس اونرسي او داغه سره مونږ خېګړمکو نو دغه حالاتو کې به پټه صدقه چې داغه ډیره بهتره ده لیکن خکار صدقه هم ډیر افضل عمل دی خکار صدقه دا کول هم ډیر بهترین عبادت ته ډیر بهترین صدقه ده په دغه اعتبار سره چې ترته یو انسان دی د خپل کليده پاره د خپل محلي د پاره د خپل چا پیرچر د پاره د خپل مدرسې د پاره د خپل اداري د پاره ز خلکو د فلاح او بهبود د پاره یو کار کوي نوغه پخکاره باندې کول پکار دي لکه نیت پر دا و چې دا صرف د الله رب العالمین درزا د بارکوم نیت په پکی دا نه وی چې یره ماتری خلک خسړی وي او ماتری خلک بزرگ او متقی انسان وي بلکې نیت په پکی دا وي چې دا د الله رب العالمین درزا د بارکومه او د حدیث مبارک ته چرته یو انسان وفات یو داغه نه درې اعمال د سپات کیږي چې اغه روان وی او غ جاری وی اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث بخاري شریف حدیث ته هغه کی یو چې د اغا صدقه جاریه هم ده صدقه جاریه دا به د انسان نس ټاپ کیږي یو انسان دی ورو کو هیکانسته دی غو هاند پمپ لګولې دی اغه یو تیوبل جوړ کړې دی د غرنګ اغه یو نه کولې چاغینا خلک میوا اخلي یا سوري اخلي یا خلکو ته په راحت او فایده ملو بیږي نو دغه صدقه جاري و دغه جاري وي د غرنګ چاته زده کړه ورکوړي چاته تعلیم تعلم ورکوړي دی چاته نیک کار خودلیدي چاته سبق خودلیدي احادیس مصطفی خودلیدي قران کریم ورته خودلیدي نو دا نه ختمېدونکې ثواب دی دا دغه انسان د پاره جاري او ساری وي نو مله پکارت د دې چې مونږه یو مسجد جوړی کی د غرنګ یوټوبل جوړیږي د غرنګ یو نیک کار کیږي زمونږ په معاشره کې چې زمون مسلمان رور خور ته پږي باندې فائدې رسيږي نو دا په ذهن کې د شیطان دا وس وسرا وستل چې اسنه خلګو چې د اړیا کار دي نو بیا خو به ته مونږ ظلم نه زه پدې وج باندې چې خلګو د اړیا کار دي ولی پنځه وخت مونږ کوي یره د خوري کار دي ولی د نیک کار کوي یره د خوري کار دي ولی د اذانونه کوي یره د خوري کار دي ولی جملې نه دا د شیطان وسوسه وی چې د انسان په ذهن کې دا خبره هغه اچول غواړي چې رته نیک کار تکې اسنه خلګو د اړیا کار وایي به یقینا د خلګو اړیا کار وایي په ځل کې د الله رب العالمین یرا په ځل کې د عہد کول چې د رسول الله مبارک فرمان دی چې د صدقه ده د صدق خیرات ده. دا دخل کو سره خېګړه ده دا د الله رب العالمین په بندګانو باندې رحم او کرم دي او سوچ د الله رب العالمین په مخلوقات باندې رحم کوي الله کریم پهغه بندې رحم کوي نو په کار د دې چې دا, دا وسوسه ده وهم ده فهم ده مونږ ذهن تر نه ولو چېرې مونږ خدا نیک کار کوو مونږ په مسجد سره تعامل کوو مونږ په مدرسې سره تعامل کوو اسې نما ته خلګريا کاروي بهشکه ته خلګريا کاروي لکن ستا په نیت خالص وي ستا برضا صرف د الله رضا وي نو بیا چې ده دا غمال <سؤال> کچرتته د الله تعالی کی خرج کې څنګه چې تاسو ته مخکې ووایم چې دا مال چې دی دا یو ازمایشت په هغه صورت کې چې چرتته دا د غفلت شکار کی چرتدا دا د الله رب العالمین د عبادت نو باسي وس دغه مال ست ډیر بهتر مال لې کوم چې د الله رب العالمین درزه د لپاره خرج کیږي کوم چې د الله رب العالمین په یاد کې کی خرج کیږي کوم چې صدقه جاریه کې خرج کیږي کوم چې د بل مسلمان د فایده لپاره خرج کیږي اوس دغه مال او مغه مالو لکهن استعمالي ټیک شو الله رب العالمین بنسبه نه ډیر غوړ مال دي د الله رب العالمین په پدی کې تا تبرکات چې الله کریم بتاد د مال ډیر ځاد زیاد ځات دی محترمه دا خبر یاد ساتل پکار دی چې د مال صدقه کول په واجب باندې د مال د زکات ادا کول په واجب باندې مال کې هیڅ تخفیف نه راځي مال کې هیڅ کمی نه راځي بلکې الله رب العالمین د مال ډیر زیات زیات دی نو دان کس کوم چې مال د الله په لار کې خرج کای کم چې خپل ستړي کوششونه د الله په لار کې کوي دغه ډې ازاد قیمتي کیږي د الله په نيز باندې او الله کریم بده کې اوتبرکته چی مونږ لدا ندی ویل پکار چیرې ما ته بخل کړیا کاروي ما ته خلکا چې دی هغه دوي چیرې دی خو دنیوي اعتبار سره د خوند لپاره دا کار نه کوي بلکې مونږ لا دغه مال د الله رب العالمین د رضا لپاره خرج کول پکار دي د الله په لار کې مونږ لا لګول پکار دي او الله کریم به مونږ تر دې ډې رضایت د لري راکي ډېر ځات ګټه ومتره کي په دنیا کې هم راکي په آخرت کې هم راکي نو موږ له په کارداري چې موږ د خپل مال را واخلو د خپل پیسې را واخلو د الله په لار کې هغه ورکو د الله نبي داته مو کو چې خدای پاک د نیک کار ما او کو د ماته اس قبول کې ما ستاسو رضا ده پاره کړې جی موږ سره څوک دې په لائن باندې السلام علیکم ورحمت الله تعالی و برکاتو وعليكم السلام مدام کو فاطمه جی څوک خبرې کوي د کم زینا بیا وروه وایي مرجان خبر کوم لسواتنه لسوات نه خبرې کوي جي سپختنه لري دا مشروعي نه ولي کرم لامه پيسرون لوجي فرا ڪري ودي وينيشتا خا خور دغه پځي به تاسو ان شاء الله تاسو په خدمت کې زه حاضر يم سپختنه لري پختنه راتوي جي نو نه ما شوم نه لې پرا ڪري وا جي زهلي کمزوري دي او څه کو کوم یو خبري شي کولای خاجی ښا سيد تاسو ان شاء الله وظیفه درکوخه او سباني تاسو سباني د مشرق اخبارو ګور ان شاء الله دا وظیفه وب تاسو د مشرق اخبار خوله جوړيږي ان شاء الله دا وب تاسو د اخ پار دلته هم وامه دلته هم وامه ان شاء الله ټیک شوږي ډیر ډیر مننه حافظې زور د پارا او داغه خبرو کول د پار ان شاء الله تعالی کوشش به چې اوسه می شامل وکم او کنینو ان شاء الله تعالی سباني با د مشرق اخبار زینت جوړيږي ان شاء الله تعالی دا وظیفه متوسره شامل او تاسو به د ګډون کو ډیر ډیر مننه کو تاسو د کال کولو محترم او اعظم غوفتګو اغه جاري و چې مونږه د خپل مال اغه اسې حساب را واخلود الله رب العالمین پلار کې ورکو د الله رب العالمین درزه د بارے د بل مسلمان مونږ مدد کوو د بل مسلمان سره مونږه خيګړ او کو نو دا به زمونږه په هغه حدیث مبارک باندې عمل شي چې به تر انسان هغه دی چې هغه د لاس نه دغه شی په بل مسلمان محفوظ وي یقینا چې زمونږه په لاس باندې به زمونږه په جسم په ذریعے سره زمونږه د مال په ذریعے سره به با مونږه بل مسلمان ته خيګړ رسیږي بل مسلمان ته به خیر رسیږي نو دا یقینا زمونږه د مال چې دی هغه بهتری ده چې موږه مالو چې چرتہ مونګه په غې کې د غفلت شکارو نغزم د پاره د غلیته خو نن موږ مال دې مونږه لګون الله کریم په موتا درجات راکې ګورو مو سره پلاین باندې سوک دې السلام علیکم ورحمت الله سوک خبره کرے ائی تھینک چې کال ڈراپ شو جی بالکل تاسو زمونږه پروگرام تر تک کولی شی تاسو د خپل ستونزو حل چي دغه شریعت پرانا کې مونږه غستلې شي زمونږه په برپور کوشش وی چې مونږ سره وخت وینو ان شاء الله تعالی تاسو هغه ټول لیستونه یې تاسو هغه ټول سوالات په ان شاء الله درننی پروگرام او دغه رنگ په هر پروگرام کې زمون کوشش وی چې تاسو هغه سوالات چې د مې پروگرام حصہ جوړ کو لیکن معذرت سره بخنه غواړم چې بعض وخت مو سره وخت ډیر کم شي نو دا غې په وجه باندې هغه پروگرام چې د مې تاسو سره په پروگرام کې هغه گفتگو جاري ونکړي شو نو ان شاء الله تعالی کوشش به وی چې تاسو موږ تاسو سوالات او ځوابات هم درکو او په 13 13 ان شاء الله د مشرق اخبار که هم به ان شاء الله تاسو دا کم وظایف وي تاسو کومه ستونزې وینئ ان شاء الله د اخبار په ذریسه هم تاسو ته مونږه دا غی حل درکو تاسو وای کی هم کتلې شي د غرنګ روزانه په حساب سره پغه کې تاسو کوم سوالات یم مونږان سره نوټ داون کوو مونږان سره لیکو او په ترتیب باندې چې د روزانه په حساب سره وظایف او تاسو کوم سوال وی نو هغه مونږ د اخبار خکلا جوړو او تاسو مونږ ته ویل شي ان شاء الله د غرنګ زمو پروګرام تر تک کوي زکه چې مشرق تاسو د پاره دې مونږ هم تاسو د خدمت د پاره دلته ناشتو الله کریم د زمونږ دغه نیک کار تاسو دغه نیک او ریډ د خپل دربار کې قبول کی ګور مونسر پلائن باندې سوک ته سلام علیکم جز علیکم سره خبر کړو ته کم زینم او زه هغه له زړه وزیر کلونې نه خبرې کومایي جی وزیر کلونې نه خبرې کوي سن محمد جی بوستان بوستان صاحب سبا بیلګوار او زاده خبره ده لکه مو بس تی په می خو له جی جی وای یو خد یو خو نو هغه خپل مان کی جګړه او د جګړې په وجې بیا طلاق ورکړو هغه بیا اخته خوونو زوباره رازي دي دوباره رازي دي اه بیا ما ما وته وږي نو دا خو ته هغه موfti سه نه تاسو ونه کوي تاسو کي رازي و نو تاسو په پدېګه به خامه ها وټ کټ ویو یو میاشه و یا درې میاشتې دا خته بل طرف هغه کې نکاح کې نفقه وبیا هغه به نکاحه و طلاق ورکړي طلاق نفقه وبیا تاسو ته راوږي څه خو نه کويږي وبوستانسو وب Oh. دا باسي مسالې دا سی وی چې غډيري حساس وکنه او اغه په ټلیفون باندې د غرنګ د ټي وی په ځای سره باسي مسالې دا سی وی چې اغه هل کېدل نه وي په کار بلکې به تر طریقه دا وی چې تاسو رقم نيزدي مدرسوي کمدار الافتاوي تا څوب خپل سټېټمنټ چي دي تاسو, تاسو کوم خبره اتری شي ودي پکم حالت کې څنګه طریقې سره کوم الفاظ سره اغي طلاق ویلې دي کم کم کسان ولاړو نو تاسو په تحریري شکل کې د غصیز اولي کې او چې کوم نږدې دارالeftabi غټه مدرسې تاسو سره اغي مدرسې ته تشریف یوسې التبه لاړ شي اغه مفتي صاحب ته کېنه ان شاء الله تعالی اغه تاسو نو سوالات جوابات کی او چونکی تاسو غو سم سره ټلیفون پلي کوي باندي نو اغه رنګ پوښتک اچ کی دي شي نو اغه رنګ خبره اتری تاسو زمون کې دي شي فیس تو فیس بکینه ان شاء الله تعالی تاسو به ستاسو د مسلې حل ملو خا جی چې ښه ان شاء الله تعالی منهستا سودا کال کولو قدر منه مون سره ان شاء الله تعالی دا گفتگو به جاری وسره وی چې مون سره وخت شوه دي وړي غونډې د می د می طرف ته ځو چرته کې بنځای مون سره وسې جی قدرمن کتنګه پروگرام کې ځلې بیا ستلمه شوهر کله زموږ تاسو ملګرته با ان شاء الله تعالی جاری وساري وي اقدرمن زموږ نن ډېر درن سرخط ته ډېر وړ جبر موضوع دا سرخط ته ټاپک عنوان دي چې اغه صدقه اهمیت ته فضیلت ته صدقه څنګه کول به کار دي صدقي د پار کم مال ور کول به کار دي محترم کچرت او کچرتامون او ګورونو زمنګه په کورونو کې خو اول دا عمل چي ډېر کم وي زمونګه پښيم غاون کې زمونګه پسيما کې د سيزونه چي الحمدلله ډېر خلک کوشش هم کوي لکه دا ډېر روښان دي دا سيزي چي د سغي درف طبيخي د غي توجه وينه د ډېر وفقهه علماو متعلق راځي چې چرته به غي دا سيزه ستونزې راپېښو تر د مشکل راپېښو نو طبيب بیره وسته ډاکټر بیره وسته چیرې زماده مسله دا زماده بيماري دا نو چې هغه به تکمه نسخه تجویز کړل رهبتا کوم دوی ریکمنډ کړه نو د هغه دوی د هغه نسخې تاسو په با بازار کې وکړه چې د دې سوم رقیمت جوړیږي نو هغه را پیسې چې دې هغه را واغشتي الله په نوم باندې به صدقه کړې چې خدای پاک د بيماری ستاسو طرف نه د ماته په شفاء نصیب کړي الله کریم ما غټی کړو نو محترمو baseX خبري داسي بي چې هغه د صدقې سره تعلق ساتي صدقه چې د مشکلات چې د الله د طرف نه داسي نور بيماري چې دی هغه په یو اڑخ بندي کې د غیرو قطام کوي د زمونږ د پاره یو ډیر بهترین علاج هم دی د زمونږ د پاره یو ډیر بهترین عمل دی ګورو موسره پلاین بندي سوکتی السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم جی وعلیکم السلام سو خبري کوي د کمزینو بس ورکن عارفه وړي کوجي جی عارفه سوات نه جی خورسبه ویل غواړي او دغه مونږ وايي چې مطلب زمون په خاندان کې د یو مالدار ګرځو زمون سره لکه هælp کوي زمون په غریبي کې نه جی جی نو دا اغه نه بیا مونږ د دې یا صدقه او یا مطلب دلی اختر قرباني یا د دې مون زکات دا و غیره کوي شو کنه شو کولی اغه شتلی هغه چې هغه مونږ ورشته شو تاسو <تصوحي> وایئ چې تاسو وایئ چې دا موږ سره صدقه کوم کې موږ سره هælp هم کوم موږ سره تعاون کوي په مال په ذریه سره نو موږ بیا دغه نور صدقات چې د غشتي شو داسې وایي او چې موږ په اړيكي دیالکه صدقه وغيرها یاد شي قرباني وغيرها یاد زکات موږ څه کولې شو تر نه شو کولې تاسو وایئ دا و چې موږ تاسو وایئ دا و چې موږ ورکو نه موږ لرا کوي ان چا وایي موږ لرا کینو لکه مطلب بیا موږ کولې شو کنه شو کولې دې جواب مولر راځي صرف صحیح دی تاسو دا کوېشن تاسو دوباره لګ ریپیټ کول غواړم تاسو ته دا کلیر کې چې تاسو وایې چې مونږ سره سوګدی زمونږ په خاندان کې مالدار زمونږ سره تعاون کوي کنا؟ کوي جی. واه نبي تاسو وایې چې مخکې مونږ سره مونږ سره تعاون کولی شو داسې وایي؟ نه کنا نه زین چې دا اغه تعاون په وجه باندې لکه مطلب زمونږ سره اغه تعاون کوي زمونږ وڅ کېږي بیا کنا لکه زمونږ سره قضیه نوپا اخي نو یا مونږ زکات وغيرها یا مونږ قرباني وغيرها صدقہ مون د دینه کولې ټکم نه شو کولې صرف صدقہ کوي او مې پدیر مشکل ابا نه مې لاو کړلې بیا نکه صحیح دی ټک ټک دې ډیره منن تاسو د کال کول تاسو یو صحیح ستونزہ او زموږ د ټاپک حواله سر د ان شاء الله بالکل به تاسو جواب درکو د زکات د پاره خدای طریقه د خورجه کته تاسو چرته زکات ادا کوی نو هغه ار کاس لبهتر دي چې هغه ډیر مفلس وي ډیر غریب وي مستحق وي نو هغه د زکات ورکول په کار دي او چې هغه دومره مالدار دي تاسو سره تعاون کوي نو تاسو د هغه مال لکه انکه تاسو سره ډیر ځا تهاون کوي مطلب تاسو ته د زرو په ضرورت ته تاسو له زره در کې شر زره در کې مطلب تاسو چې څومره ضرورت دي هغه تاسو سره ډیر مدد وکړي شي او تاسو دمر پیسې اکټا شي دومره مال تاسو دمر پیسې سیس و سره شي که تاسو د هغه نه بیا چې سره احسان کوی نو کو دغه کم کسته سره تعاون کړي دي سره مدد کولې شي لکه مثال بته ورتاه څو قرباني کړي دا غوخه وګروډېشه تاسو یو خشته سالن پکړه دی اغه ایسو وګروډېشه تاسو یو کور کې او خیرات کړي دی دا غینه ورکول شي لیکن زکات وبیا نه ورګوي زکات کوم اغه صاحب استطاعت اغه صاحب نصاب دی پغه باندې زکات بیا کیږي نو زکات کبي تا تاسو ورکووي یا ک تاسو نفلي صدقه ورکوولې شي لیکن زکات وبیا تاسو اغه چا تورکووي ک تاسو چرتا صاحب استطاعت شو چا تاسو نه په مال کې کمزوري به صاحب نصاب نوي او تاسو حقيقي قريبي ډير رشتہدارو نلومبي حق داغه دي به عام مسلمانانو ته عام خلکو ته ورکوولې شي رشتہدارانو ته هم ورکوولې شي ګوانډيانو ته هم ورکوولې شي نو بهتره خبره دادا او البته د شریعت تقاضادار تاسو سره خېګړه کوي تاسو سره سکه تعاون کوي ملګرتیا د سره کوي تاسو سره سکه کار کوي دا سي تاسو په مشکلاتو کې غي خپل کومک کوي تاسو سره استعصتونز حقو الگوارې نو تاسو لپاره داري چې حل جزاء والاحسان الا الاحسان تاسو هم د غی سرچېده احسانو کې د خوره ویا مظاهره ورسره کوي د غی سرخه دروي سره پیښ راشه د غی سره د غرنګ ماسنګ عرض وکمخه چې د معمولي غند سپاخه کې هغه وګره وډې شه د غرنګ سر گیفت وت ورکول شه تخفو وت ورکول شه د غی پسنه ستریقه سره مدد کول شه د خوشالي دوه د پاره د غی دل جوید د پاره لیکن زکات ول زکه مور کوي چې شرط تاسو لغی زکات درکړي وي نو تاسو مستحق زکات باید درکړی وي او تاسو د اغه مال نه ی تاسو بل چا ورو د اغه مال لاغوت زکات چې دی اغه نور کړی ورکیدل نه دی په کار بلکې دا سه تعاون وسر کول شي صدقه ورکول شي د غرنګ نفلی خیرات او تعاون چې دغه غوسره اغه ټیک ته شران ورکول شي محترم د صدقي احوال سرزمو گفتگو شروع ده زمونګه په خلکو کې دا کار دي چې کلم صدقه ورکې نو اغه مال صدقې چې کم اغه ډېر مناسب نوي اغه ډېر اومده نوي نو صدقې د پاره اغه مال ورکول په کار دي کم چې ډېر بهتر وي کم چې تاسو ډېر عزیز وي اغه مال نو ورکول په کار دي ګور موږ سره پلاین بندي سوقتي السلام علیکم ورحمت الله و علیکم السلام ورحمت الله و برکاته جی جناب محمد یا اکبر پورې محمد فدا محمد جی محمد... محمد... جی آ یو خو درخ کوم زه نه نه شي تا ما کوشنو کو نو هغه کي لږه اضافه کول غواړم جی جی بالکل دا غري مقصد دا د کفالت کم سره سوکې امدادو کی نو موږ په دې امداد کې نو غریبانو سره امداد کولې شو کنه جی بالکل کولې شو ارنګه مونږ دغه مال بیا دغه ورکو قرباني کوو کولې شو کنه شو پورې بل چا سرندار کوو کولې شو کنه شو او جی او زما صرف دغه غواظه تو تشره جی جی ایو پوینټ جی بالکل فدا صاحب ما غو پوینټ چې دا ډیسکس کړي د پاره چې که فرض کړه زکات پیسې تاسو لا غي درکړي وي او تاسو بیا پای کې زکات وباسه نو غي لا بیا زکات نه دی ورکوول په کار ما صرف دغه وضاحت خپل کتونکو ته خورکې ته د غرس کو زکات ورکوول جی جی بل جی صدقه د انکم چې عام دي په زکات نه علاوه جی جی نو داس کم مو گزاره ته وکړو جدارته بيام دي د خده په دشمني کې دي چې د نو ورته هم څه که دا خو ډیر لوی فضیلت لري چې څنګه د صدکه بارکه راغلي دي چیرې او سره بخیل دي کدا کنه ورکی زکات نه ورکی او دخل دمرته چې په خپل ځان باندې نه لګی جی دا نبی رسول الله تو السلام د فرمان د ایشان مطابق کته خدای نعمتونه درکري داسټاپ په بدن ستاسو بچو په بدن د ښار بالکل جی په دمر شوم ته په کې چې په خپلم نوکری بل غریب تم نه ورکی داون تم نه ورکی رساره سره اشتداریم نه پالي چې نه پدغه اړتیا لري دا په وېلو باندې د پومر کې په اوپماس کې برخه تر ازي بالکل نو دغه د خپله دښمنۍ کې ده بالکل نو داسې خلکو سره بیا په معاشره کې دوشتي ساتل پکار دي تا خپل دوشتۍ کې شاملول پکار دي پناڅه پاستکه پته کې شاید د خپله دښمن شونې د سره ستاسو دوشتي بس د اټوماتیک دی هغه صرف ته بوزي بیا لږ وضاحت وغواړو ښه شو چې ډیر مننه کوم تاسو د کال کولو یکلن تاسو ډیر خښتا زری نه پښتنو لرله زمونګه په معاشرکه اکثر داسې خلک وي چې هغه ډیر زیات شوموي ډیر زیات بخیلوي او بخیل چې دی هغه د مال هرس ډیر زیاتیږي د هغه د الله یاد چي یا کمیږي د مال طرف ته توجه ډیروي نو هغه یقینن چې بیا د جهنم طرف ځان نزدې کوي د جنت نزان لري کوي نو دغه کارونه کوم چې د انسان د مال هغه غفلت کی مبتلا کی د الله رب العالمین درزان اخواکی نو د هغه سره دغه لړو منی ترغیب ورکول به کاري او څنګه چې تاسو فرمایل سنگجتا سو د غرن خپل ارز چې موږ سره اوران دی کو نو یقینا کز موږ سومره ونخلی دی چې په هغه کې بخول موجود دی ان شاء الله د بس زم ما زه ته ډیره بهترینه واقعا راغله غواډم چې هغه هم تاسو سره هغه ذکر کمه نو کوم کس بخیل وی نو هغه طرف ته دا ترغیب ورګول پکارهږي ګوره دا مال چې دی, دی, دی دا الله رب العالمین مننه ده پتا باندې الله کریم درکړه نو دا الله په مال کې دا الله په بندګانو باندې اوله غوا چې الله کریم پدې کې تاره برکت واچی البته کچرت مونږه د بخیل سړي سره تاسو چې کوم خبرو کړ چې لا تعلقي نو دا چون کې فرایزونه نه دي د فرایزو عبادتونه نه دي نوافل دي صدقه ده نو غوشیش کول پکار دی چې موږ هغه په نرمۍ سره ځکه چې دین چې دین چې راغلي دین هغه په نرمۍ سره په اخلاق سره د حضور پاک مبارک په پا بهترین گفتگو سره دغه په بهترین انداز سره چې دی د دین ډیر ځات وسې شو د خورشه ودی د الله په فضل او په احسان سره نو د دا داسه بخیل شخص سره د داسه دا بخیل انسان سره چې دی په خشته طریقې سره په احسن طریقې سره د هغه په ذهن کې دغه کونسلینګ پکاردي دغه ذهن جوړول پکاردي ذهن سازی پکاردا چې تاسو رقم مال دی د االله کریم عنایت پته باندې د االله رب العالمین تنا غشتلمشي لہذا پخپل مال کې پخپل ځان باندې ولنفسک علیک حق پته باندې د خپل نفس چې دی ول زوجک علیک حق ول اهلک د غرق وغیره وغیره تاسو باندې د خپل ابيبي د غرق تاسو باندې د خپل اولاد د غرق تاسو باندې خپل ځان د خپل چمګوند پڑوسیانو حقوق تي نو ول جاري ذ القربه ول جاري ذ جرم او صاحب الجمل الله کریم په قران کې موږ فرمایي نو موږ باندې ټولو افرادو د زکات نه علاوه موږ باندې حقوق دي موږ له پکارت چې موږ دغه حقوق تر لاسکو د الله رب العالمین دغه غضب نه خپل ځان وساتو نوډې کسرہ کچرتہ سوشل بایکاٹ شروع شي نو بیا بدایوی چې په معاشره کې با یو غلط فہمی اغه فضا بخور شي البته په ختريقه سره په ښشان سره کچرتہ در فیملی ممبرز وی د کور ګوند کسانوي مشرانوي چې درته کاونسلنګ وکي چیرته د کم مال دلاله درکړي په دې کې د خپل وس مطابق صدقه نفل خیرات تسیزونه کوو ځکه دا د الله رب العالمین تر افن نه دی طالب الله په مال کې برکت وایي نو کچرتہ د دې څلیسره بایکاټ شروع شون بیا د تل معمولې دودري مسلې نورې روچتېږي دودريستونې نورې روچتېږي چې دغه خلکو به له تعلقي پیدایشی خپل سر اړشته داري خراب شي خپل سر به چم غوند کې هغه کلک ډېر خه کار کې نو هغه به خراب شي نو په دا اړه باندې د کونسلنګ به کار دی د انسان ذهن کې دا خبره کینول پکار دی نو د هغه معاشرتی بای کارت په ځای باندې زما راي دادا زما وینا دادا زما گزارش دادی چې دغه دا خلک راپاسي کم چې سره تعلق لري دغه خلک راپاسي د کلی عالم د کلی لوېستر مفتی قاری سوغزان سر بوزي او په کس دغه کسبندامه هنته کیچې را ته خود الله رب العالمین کمال تل درکړی ته پاغي کې د الله په لار کې ورکړکا یقینا چې دا بډېره بهتری او ډېره سودمنده بوي جګور موږ سره پلان باندې سوختي السلام علیکم اسلام علیکم جی و علیکم سلام ضرور سو خبرې کوي د کمزینو زو مبارک په واره کومه واسه پرولتای جی جناب سبب ایګوړای زو هدا تاسو کوم چې زو موږونه په وختیم په ټیم کومو کومو دا اکثر دثار د مونږ د زمونږه لاړ جی زو دا بیا ستېمو په پوری پولیس یې ودا تاسو نکوه بلداري دمو روزګار ډیر خراب دي هم نو دته زو دې پر اړه راځه چې هغه د تا کا ټیک شوهه داسه هورمونز ک تاسو و چې غفلتې پکه او بلتا چې لټ کوم کنه او جی ها خاجيخه داسه هورمون زپار خدا کار پکار دی لومني خو تاسو بده باندې عمل کوي چې تاسو بده شپه په وخت بندي دي کیږي ای وي چې کوم نارمل خبره ده د وظیفې نه او د دې زور نه علاوه تاسو چې کله هم په وخت ان شاء الله و د کېږي تاسو په وخت بندې چې هغه رابېداريږي دوی هم خبردار چې تاسو استغفار ډیر ځد کثرت سره وایي استغفر الله استغفر الله او اعوذ بالله من الشیطان الرجیم 1000 ځل یو ځل دا روزانه اورس کی برابر وي نو ان شاء الله تعالی الله کریم تاسو ته رحم وکرم په نظر بندي ګوري او دغه مون صرف ته په تاسو توجه برابر وي او بل تاسو پختن ولرله د کاروبار د پاره نو کاروبار د پاره تاسو درې ځل درود شریف درود ابراهیمی الله الصمد 1000 مرتبہ او په اخر کې بیا درود شریف دریزل نو انشاء الله تعالی امید درپه چې تاسو دغه مشکله ستونزه به حل شي تاسو ډیره ډیره مننه کوم تاسو د کال کولو یقینا کرتون کو تاسو بالکل زمونږه پروګرام تر راځي پروګرام کې خپل لا جوړيږي امو سرو وخت شویل د وړي غند د می د می طرف ته زو چرته کې بنځي مونږ سروځي جی خطرمن خاتون کو پروگرام کیو صلیبیاست لیم شو هر کلی زم غستا وس ملګرتا به ان شاء الله تعالی جاری وساری وی خطرمن زما سرخط چ دی اغا صدقہ دا صدقہ ور کول پکار دی دا, دا الله رب العالمین په نس بندې د انسان مرتب پر بندو چتیږي مرتبه پدنګی لړیږي موږ ل پکار چمګه خپل مال نه صدقہ ور ګونه نوافل صدقہ چکم دی نفلی صدقہ مګه ادا کو امام بخاری او امام مسلم د بني اسرایلو یو ډیر بهترین واقعا د بني اسرایلو د انسان د یو نیک انسان واقعیا ذکر کړي د چې فرمایي چې یو ډیر نیک انسان او هغه خپل نیک مال صفا مال پاک مال راوړشت او دا عہد یو کله چې کله د صدقه فضیلت ورته معلوم شو ترته د صدقه فواید او اهمیت معلوم شو هغه چې نن شپې له به ان شاء الله تعالی زده خپل مال راخلم او د الله رب العالمین په لار کې به صدقه کوم د الله رب العالمین درزاده په اړه زده خپل مال ورکوم هغه رازي هغه خپل پاک مال راخلی او د شپې راوځي په لار کې یو انسان را رواني یو بنيادم را رواني او هغه پاک مال هغه شتديری پیسې پاکي صفه پیسې چې کوم په حلال باندې ګټلې وي هغه وت ورکړي په سبا باندې چې کله دې پتہ ولګې دا نو خلکو کې د خبره مشهور شو چیرې بيګه خو د الله رب العالمین یو ډیر نیک بندو یو ډیر نیک انسان او چې ډیر زیات تعداد کې پیسې مالی چې دې یو غل ورکړي دي یو غل په لار باندې تیرېدو او اغه اغه مال ورکړې دي یا دغه کس تخلي نه خبر اوته دا یا په هرې طریقي سره لکه ندې خبرې اغه واپس میسج چکم دي دینه انسان تر ورسېدو د دا پسل کې عہد وکړو چې ان شاء الله تعالی بیګانې چیزا څو لږیا په پیسې ورکو نو اب ناری لن نو ورکو اب زه زنانه ل ورکو او مخ کم رډیر مقدار کې خشته صفه حلال پاکې پیسې را واغشته او یو چوک کې یو لارې کې ودریده بلار یوزنانه تیردا اق غ زنانه ته په پیسې ورکل او سبحانه رب العالمین شانته ګور چې اغه زنانه چې واغه بد فعل او بد کردار او ځیناکار او نو اغه د ګنا په سی روانه وا په سبب نبی پته لګید چې یره د غ رنگ یو نیک انسان ډیر زیاده پیسې را واغشته یوزنانه ته ورکلې چې واغه بد فعل او هغه ته پیسې ورکلې دی په سره کې معمول ما غند مایوس هم دي لیکن بیا هم د صدقه فضیلت او د ډیر زیات لوړ او اهمیت او د ډیر زیات معلوم وچینه زه په ان شاء الله تعالی سبار اعظم او نور ډېری پیسې به عالم د الله په نوم ورک ورک نو باندې ورکوم او چې کوم کس په جماعت کې ناشته زکه ما خو یو ځل پیسې ورکړې غل په لاسوره لبل ځل هم پیسې ورکړې زنه نه و بدکیردار او اغیل په لاس باندې ورکړي دې ځل چې ځک صدقه کومه دې ځل چې کوم زمال خرج کوم د الله په لار کې نو هغه چې په جماعت کې په مسجد کې کوم لرمنی کس راشي زه به هغه ته پیسې ورکوم اغه خپل پیسې را واغشته اغه ډېرې پیسې را واغشته او جمعه تلااله مدرسې تلااله مسجد تلااله دغه نیک انسان چې راغی د تخار د چا ډېر فقيه د ډېر نیک ته بزرگ د زکړم بني مستراغلې دي دغه پیسې را واغشته اغه انسان دی ورغړي په سبا باندې بیا معلوم شو چې را داخو اغه انسان ته پیسې تلی دي کم چې ډېر زیات بخیل او کم چې ډېر زیات شوم نو دی بیا هم په زل کې معمولې غونډه دا سي ډیسرټ غونډه شو چې خدای پاک ما خو درې ځل ستا په نوم باندې صدقه وکړه یو ځل یو غلطه پلاس وراله یو ځل بدکردار ځننه په پلاس وراله بل ځل یو شوم سړي ته پلاس باندې وراله نو ما خو په دین نیت سره صدقه کړې و چې الله قبول کړي ما نه په سبابه د خوب وینې او الله رب العالمین د طرفنه وتدا اعلان کیږي د الهام کیږي په خوب کې دا ویني چې ستا درې ونه صدقه چې دي هغه الله کریم قبول او منزور کړي هغه څنګه چې چرتا هغه غلطه صدقه په لاس باندې وراله غډيري پیسې ورلې نو هغه په زړه کې دا سوچ کوو د ګنا نه پیغمنې شو چې اے خدای پاکه خو ډشبي کې پر اتیاره کې ستا د نافرمانی د پر روانو ما خو د بل کور لټکول د پاره ما خو د بل د مال د ابرو ختمول د پاره ضرورت یم خو استاداس نیک بندگان شته چې هغه ز د بل کور خرابول د پاره د بل مال هړپکول د پاره راوټی یم په غلطه نظریه بندره غلم استاد اس نهګ بندي غاندي چې اغي ستاندار ساده پر راضی خلکو ل پیسې ورکي نو غفي الله کریم د اغه ګنانه منیک او الله کریم د صدقه قبول کړه په دویم ورځ بندي اغه ځان د سوچ کي چې الله زخودونه ګننګار مزه خوستا نافرمانی کو مزه خو د سوربو د پاره د چنټکو خاطر پیسو د پاره خپل عزت چي دغه رسوم دا سينګ بندگان ستاشته کریم الله چې اغه د خپل پاک پیسې را ل خلکو ته ورکای نو عظیم توبه وستا چې آینده به ان شاء الله تعالی سندې غلط کارونکو غلط فعلی بنکو نو الله کریم د صدقه قبول کړ الله کریم په اغه زنانا د ګنا نه واړوله په درمزل بندې کم سړیو نو اغه ډیر ذات بخیل او ډیر ذات شوم څنګه چې موږ نه یو رور مخ کې بوخت نه کړی و چې موږ سره څومره مال وی نو کم اس کوم چې دا زموږ په وجود باندې ښکارې زموږ په تن بدن باندې داږي وضاحت کېږي د الله شکریا په موږ ادا کو په زبوان سره هم په زړه سره هم او فزیکيلي هم چې الله په موږ د کم نعمتونو اته کړې د چغ زموږ په بدن باندې ښکارې شي هغه زموږ په خوراک کې ښکارې شي نو الله رب العالمین دغه شوم انسان دغه پزله کې د خبره پیدا شو چیرې دا سینه خلک هم د الله رب العالمین شتا چې غوسر دومره ډیر ملیون دی به د الله در ساده پر خرج کئ نو هغه خپل چکم بخیلو کم شمتوبو بخیلتوب وکي د اغینه روګردانی وکړه د اغینه رجوی وکړه او وېچ ان شاء الله تعالی زه به هم د الله بلار کې خپل پیسې چې دی هغه ور کوم خپل مال به د الله رب العالمین بلار کې لګوم نوقدرمنو مونږ له هم پکار دی چې مونږ د الله پلار کې خپل پاکي پیسې راوخلو د الله رب العالمین درزه د پاره د یوبل مسلمان مدد کو د یوبل مسلمان کندې رونډې د اغي یتیمانان د اغي فقیران او سره مونږ امداد کو د اغي سره مونږ خېګړو کو نو دا به زمونږ د دنیا هم خیر وي د آخرت هم ان شاء الله تعالی خیر وي محترمو دا غټي غټي واقعیات چې د غاز مونږ د صحابه کرامو حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ مبارک متعلق رضی چې غي بیره روما یو کوهی او چې اغي دا یو هند دا يهودین اغشته یو کافر نه اغشته او د اغیار نه یو اغشته اغه کوهی کې دا کارو چې اغه په مسلمانانو باندې او په کافرانو باندې یعنی په ټول خلقو باندې باغس کول اغه په او بخرسولې حضرت عثمان مبارک ته چې پته لګید چې دا مسلمانان ډیره تکلیف ته غي ډیر جات مشکل سره مخ تي اوبو سره دومره پیسې نشته چې ځانته بو اخلي نو اغي لاړل او دغه يهودي سره خبره وکړه چېر دستا کوی چېر د پم باندې خرڅ ک هغه وته انکار وکړي چې حضرت عثمان مبارک ادا نشم خرڅولې دی نه خو زه او به خرڅو ما له هغه دکاندارینه کېږي زما پیسې به ماته راځي حضرت عثمان چون کې د ډیر لوې مرتبه خاون ډیر لوې فهم او سمج واله شخصیت نو اغي وته و چې خداسکا وکړه دا په ما باندې نیم خرص کا نیم کوې به زما شي نیم بستا شي ی ورځ چې زبوب وړم ی ورځ به تو وړي ی ورځ بستانم بر ی ورځ به زما سټرتیبی او سر د غرنګ کې خو دوه يهودي وته چې ټیک تا بس په سیم ډېر واغشته او دا خبره مسر اوګلا د اګریمنټ مر سره وګو چې دوه ورځ یا ی ورځ یا یوفته بستانم بر د غرنګ به زمانم برې نو هغه يهودي به د خپل حصې کې چې دی هغه یې زب په او به خرصومه او دغه ټوټل قیمت هم واغشته هدا عثمان مبارک وته ټول کوې قیمت ورکو او يهودي دا چې کوم شرطو چې یو ورځ به تاسو ری یا یو فته ماصری مطلب سورج به تاسو ری سورج ماصری دا شرط هم منزور کو حتی عمر مبارک اغي جنرال اعلان وکړ د ټولو دپار دا سريام د اعلان کو چې زم ما په اورس کې چې کله زمون اورزوي زمون نمبروي په اغه اورز باندې مسلمانان هم فريو بوړي شي او کافيران هم فريو بوړي شي نو دغه سرچې دغه مارکیټینګ خراب شو سو وخت پسراغه او غنیمه حساب په هم خرڅ کړه د در صدقې برکت او د در صدقې فضیلت چې الله کریم اغه اشخاص د دومره دنګ دنګ مقامات ورکړي الله کریم دې مونږ ته د توفيق راکيده وسعت زمون په جیبونو کې او په مالو او په حال کې دا پیدا کی چې مونږ خپل مال کې وسعت راولو نو مونږ په صدقه کوو الله کرین دې کچرتمګ صدقه کړې و الله دې امون قبول کې کچرتمګ نوی کړې الله کرین دې زمونږ جذبه او شوق محبت دې سر پیدا کې چرته چې خاطابات او بریالیو سه دلوي لا پما السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته